زه دا خبر وکم ستا د دې ملک وزیر اعظم چې دی هغه ستا پرسنلي دوست و رحیم ودرجه او رحیم ادراو نو سړی دې خفه کیږي چې یاره د ملک وزیر اعظم زما ملګری دی او زه چې دی نو سیاسي دغه تې تاسو جدا کړی دي نو په دې زړه کې دې له خفګان راځي چې دومره په اهم څوکۍ ستا دوست چې دی عمران خان ناست دی. زه یقین وکړه چې زه د هغه نه ډېر ذاتي طور متاثره یم. هغه سړي کې جذبه هم شته، ایمانداري هم شته، سچایي هم شته، کرپشن هم نشته، خو بدقسمتي ده چې ټیم ورسره نشته. او که کله ټیم هغه ته میلاو شي زما په خیال چې د پاکستان تقدیر به بدل شي. او زه په خپل لکې د هغه چونکې زما خو د هغه سره سیاسي وابستګي نشته، زما د بل سیاسي جماعت سره تعلق دی، خو په ډکه د احترام رشته زما.